Bismillahirrahmanirrahim. Salamun aur ande kaw ma ta se granoz da kon ko da hila da che khwaqt mo pal kadawi. Granoz da kon ko razu khpal lwasta. Grano aw khagoz da kon ko zamang ter lwas che der sham lwas wo mauzu mo wa de musliman akhlaq. Da mo ta se ta aur ande kala. Granoz da kon ko kal ter lwas pa bara ke pukhtana la re no kawla she pukhtana mo mang ta pa comment ki rawli gai aw ya ham tirawi do yow zal wo gori. Razu khpal nevi lwasta che aw der sham lwasta mauzu mo da de mur aw plar huquq. د دې درس څخه هدف ګرانو زده کوونکو دا ده چې د مور او پلار حقوق څه شی دي چې په دې درس کې موږ ته واضح کوي لومړی تاسو ته د کتاب متن ولوم زیر شي د مور او پلار حقوق پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایلی دي په رښتیا سره الله جل جلاله تاسو ته د خپلو میندو او پلرونو په هکله د نیکی کولو امر کوي موږ له خپل مور او پلار سره مینه کوو له مور او پلار سره تل مرسته کوو د خیر په کارونو کې د هغوی پیروي کوو د خپل مور او پلار سره نیکی کوو د هغوی په وړاندې په ادب او درناوي چلند کوو د هغوی غږ ته ژر ځواب وایو ګرانو او خوږو زده کوونکو په لومړي سر کې تاسې ته حدیث بیان شوی و چې رسول مبارک صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې په رښتیا سره د الله جل جلاله تاسو ته د خپلو میندو او پلرونو په هکله څه فرمایلی نیکی چې نیکی وکړئ خپل مور او پلار سره ګرانو زده کوونکو په موږ مسلمانانو باندې دا فرض ده لازمي ده چې خپل مور او پلار ته درناوی وکړو د مور او پلار په مقابل کې په لوړ غږ خبرې ونه کړو کله چې موږ ته نصیحت کوي خبرې کوي نصیحت یې ومنو په هغې عمل وکړو خبرې یې واورو په نرمي ورته ځواب ورکړو په درانده خوی ورسره چلند وکړو ګرانو زده کوونکو موږ که څومره کوشش وکړو نو نشو کولی چې په خپل ژوند کې د مور او پلار حقوق پوره کړو نو کولی شو چې هغوی سره همیش ښه رفتار وکړو ښه چلند وکړو په کارونو کې ورسره مرسته وکړو زړه ته یې آزار ونه رسوو لکه څنګه چې په تیرو لوستلو کې درسونو کې موږ ولوسته چې د خدای رضا د مور او د پلار په رضا کې ده په همدې خاطر نو موږ باید د مور او پلار زړه خفه نه کړو ګرانو زده کوونکو دا استاد نوای لوست هیله ده چې له دې درس څخه مو یو څه زده کړی وي ګرانو او خوږو زده کوونکو په څلور شپېتمه پاڼه کې دلته له تاسو څخه پوښتنې شوې دي او خالي ځایونه دي چې پوښتنو ته ځواب ورکړئ خالي ځایونه په مناسبو کلمو ډک کړئ او خپله کورنۍ دنده مو ماته په لاندېنۍ ایمیل ادرس راواستوئ ګرانو او خوږو زده کوونکو که پیشنهاد انتقاد لرئ نو کولی شئ چې موږ سره په کومنټ کې شریک کړئ زموږ د حمایت لپاره زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ تر بل درس پورې چې دوه دیرشم لوست راځي تاسو په لوی او بخون کې خدای سپارم په مخامخه